مسلمانانو مشورو دینه مننه ده نن راتک باندې یقینا دا ستاسو د مسلمانانو د خپل پښتو او د خپل وطن سره مینه ده او نورې سم نه دي ستاسو دې جذبې ته چې زه ګورم ستاسو دې اخلاص ته چې زه نن ګورم او ستاسو دې جذبې ته چې ګورم نو دا خبره زه بېله نه ده چې دا ځمکه پرون هم زمونږ وه دا میدان نن هم زمونږ دی او دا میدان سبا هم زمونږ دی انشاءالله ګرانو ملګرو نن موږ هغه مسلمانانو دپاره راغلي یو چې په کم تشدد ظلم انتحار روانې ده په فلسطین کې او موږ د هغې خلاف یو او نن موږ یو عهد کوو چې موږ خپل مسلمانان ورور سره ولاړ یو خپه نور د اسرائیل سامان نه استعمالوو موږ د هغه خلکو خلاف یو چې د دې ظلم خلاف دي او په اسلام کې وایي چې په چا ظلم کېږي او ته اوازو چپ نه کېږي نو ته م ظالم یې نو له خیره بیا موږ نن ظالمان نه یو موږ خپله غاله خلاصه کړه او موږ دې مسلمانانو سره ولاړ یو بالکل ولاړ یو انشاءالله نعره تکبیر